مهمو خبرونو سرچکی. د افغانستان حکومت وایي د توهی موافقه د ټولو بین الافغاني مسایلو د پریکړو اساس نه ده، خو طالبان وایي د امریکا سره یې د نوي اسلامي نظام د جوړېدو موافقه کړې وه. د میانمار یا برما سیاسي جنجال امریکا اندېښمنه کړې، او جمهور رئیس بایدن وایي کیدلی شي په میانمار د بندیزونو په لګولو غوري کړي. او په سپینه ماڼۍ کې د سپیانو ساتلو فرهنګ، نوي جمهور رئیس جو بایدن هم خپل سپیان وروړي، خو پخوانی جمهور رئیس ټرمپ نه ساتي. ستړي مشئ، نن سه شنبه ده، د فبرورۍ 2مه، او تاسو د افغانستان، امریکا او نړۍ مهم خبرونه ګورئ. هیله د نیم ساعت موږ سره اوسئ. مهم خبر د افغانستان نه پیلو. په کابل کې پولیسو مطبوعاتو ته ویلي دي چې نن سه شنبه د چسپکي بمونو څو چاودنې وشوې چې دوه کسان پکې وژل شوي او 15 نور زخمیان شوي دي. چا د دې چاودنو مسؤلیت تر اوسه نه دی اخیستی. د کابل د امنیه قمندانۍ ویان فردوس فرامرز ویلي دي چې یوه چاودنه د کابل په مرکزي ساحه کې په یو پوځي موټر د چسپکي بم وه چې دوه امنیتي منصوبین یې زخمیان کړي دي، خو یو ساعت وروسته د ښار په شمالي ساحه کې دویمه چاودنه وشوه چې دوه کسان پکې وژل شوي دي او دوه نور زخمیان دي، او درېیمه چاودنه د ښار په لویدیځه څنډه کې وشوه چې یو تن پکې زخمي شوی دی. پولیس ویلي دي چې د ټولو چاودنو په اړه تحقیقات کوي. په وژل شوو کسانو کې د افغانستان د جمعیت اصلاح ډلې مشر محمد عاطف هم شامل دی. د جمعیت اصلاح ټولنې د خپل مشر وژل تایید کړی دي، او جمهوري ریاست د هغه وژل غندلی دي. جمهوري ریاست دا هم ویلي دي چې دا برید طالبانو کړی دی. او طالبانو د دوشنبې په ورځ، یعنې د فبرورۍ په اوله، وویل چې امریکا باید د سولې موافقې ته ژمنه پاتې شي، که نه دوی به هم په دې موافقې د سره غور وکړي. د 2020 کال د فبرورۍ میاشت کې د امریکا او طالبانو ترمنځ موافقې له مخې امریکایي قواوې باید د 2021 کال د مې میاشت کې ووزي، او په مقابل کې باید طالبان د ترګرۍ ضد تضمین ورکړي. رویټرز د تېرې یکشنبې په ورځ باندې راپور ورکو چې د ناټو یو شمېر پوځیان به له ټاکلي مودې نه وروسته هم په افغانستان کې پاتې شي، ځکه د ناټو په وینا ائتلاف په دې باور نه دی چې د وتلو شرایط او تعهدات منل شوي دي. دا داسې یو اقدام بلل شوی دی چې د طالبانو سره تشنج زیاتولی شي، ځکه هغو د بهرنیو قواوو بشپړ وتل غواړي. د امریکا نوی جمهور رئیس جو بایدن په پام کې لري چې د خپل پخواني ځایناستي ډونالډ ټرمپ د حکومت او طالبانو ترمنځ شوې موافقه بیا وارزي. در مورد ارزیابی آنها با ما موافقه کردن، ما با یک برای 4 سال ای توافق نکردیم، بلکه با نظام امریکا توافق کردیم، با دولت امریکا توافق کردیم. اگر وا ارزیابی میکنه ارزیابی کنه، اما وا مسئول است، متحد هستند که با او متحد باشند. اگر در مدت 14 ماه از برآمدن از افغانستان ما هم متحد هستیم، اگر نبرآمدن ما هم باز ارزیابی میکنیم. طالبانو په تهران کې د ایرانی چارواکو سره دا ادعا رد کړلې چې ګوندې د امریکا سره نورې پټې موافقې کړې دي. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د څار اداره چې په سیګار مشهوره ده، په خپل تازه راپور کې چې نن خپور شوی دی، ویلي دي د افغانستان په انتخاباتو برخه کې د امریکا د پانګونې نتیجه کمزورې ده. په دې راپور کې امنیتي مشکلات، کمزورې مدیریت، او د ټاکنو په کمیسیون کې د غیر مسلکي کسانو شتون د نورو علتونو تر څنګ مهم عوامل بلل شوي دي. د سیګار د نوي راپور جزئیات به د خپل همکار سامي والا جلالزي نه واخلم چې ما سره په سکایپ په خپرونه کې ملګری دی. جلالزي صاحب، ستړي مشي، پوښتنه مې کوله که د سیګار د راپور څه مهم ټکي نورم لیدونکو سره شریک کړئ، مهرباني. اشنا صاحب، سلامونه تاسو ته، قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته. د سیګار په تازه راپور کې چې په همدانن خپور شوی، ویل شوی چې د امریکا د 640 میلیونو ډالرو ترڅنګ، یا د 640 میلیونو په ګډون، نړیوالې ټولنې د 2001 کال راهیسې د افغانستان د ټاکنو په برخه کې 1.2 میلیارد ډالره پانګونه کړې، خو د دې پانګونې نتیجه کمزورې ده. په راپور کې ویل شوي داسې ښکاري چې د ټاکنو مسؤلین د بااعتباره ټاکنو د ترسره کېدو، همدارنګه د ټاکنو په برخه کې د شته مشکلاتو او ننګونو په رفع کېدو ته نږدې شوی هم نه دی، او همدا کمزوري بنسټونه د دې لامل شوي دي چې په ټاکنو یا په ټاکنیزو بنسټونو د خلکو اعتبار کم شي. په دې راپور کې همدارنګه ویل شوي دي چې د ټاکنو د امنیت مسله د امنیت د عمومي وضعیت سره تړلې مسله ده، چې
دا هم د هرې ورځې په تیریدو سره په کې زیاتوالی راغلی دی او همدا د امنیتي مشکلاتو مسله د دې لامل شوې ده چې خلک په ټاکنو کې له ګډون څخه ډډه وکړي. به همدارنګه ویل شوي دي چې د طالبانو په بریدونو کې هم په دوامدار ډول زیاتوالی راغلی دی او دغه علت د دې لامل شوی چې خلک د ټاکنو لپاره نوملیکنې څخه ډډه وکړي او په ټاکنو کې له شرکت څخه ډډه وکړي او دغه مسله په ټاکنو باندې مستقیم اغیز لري. راپور همدارنګه ویلي دي چې د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون د لږ کمزوري مدیریت پر شرایطو د نه برابر کسانو د درغلیو په اړه د لږ شفافیت او د تصامیمو په اړه د کمزوري مدیریت له امله متضرر شوی. راپور دا هم وایي چې د ټاکنو څارونکي بنسټونه د ټاکنیزو درغلیو په برخه کې د پام وړ خنډونو سره مخ دي. امنیتي ننګونې، کمه بودیجه، لږ روزنیز پروګرامونه او خپل د څارونکو په منځ کې د فساد د موندلو په برخه کې د څار په برخه کې له مشکلاتو سره مخ دي. بله جلال، زه سبی او پښتنه مې بلم کوله چې آیا د افغانستان حکومت یا نورو مستقلو ادارو یا ډلو یا نړیوالو سازمانونو د سیګار د راپور په اړه تبصره کړې بیرته کنه؟ اشنا صاحب، مشخصا په دې اړه دغه معلومات له ما سره نشته، اما د افغانستان د ملي امنیت شورا ویلي دي چې د دوحې قرارداد چې د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی نشي کېدای چې د ټولو بین الافغاني مسایلو منبع یا منبع وګرځول شي. خو د طالبانو پلاوی ایران ته د سفر پر مهال ویلي دي چې دوی له امریکا سره په شوي توافق کې په افغانستان کې د یو اسلامي حکومت په جوړېدو توافق کړی دی. د افغانستان د ملي امنیت شورا وایي د امریکا او طالبانو د دوحې توافق د ټولو بین الافغاني مسایلو د پریکړو مطلق بنسټ نه دی. د افغانستان د ملي امنیت شورا ویلي چې د نظام پر بړې بحث تر وخت مخکې دی. طالبان د نظام پر میکانیزم تر تبصرو مخکې د دې خاورې د خلکو د وینو مسؤول دی. د نظام پر چوکاټ بحث اوس تر وخت مخکې دی. فعلا افغانان دې ته منتظر دي چې د جګړې دا ګرم اور مړ سي. د امنیت شورا ویاند یاد څرګندونه د طالب استادو هغه خبرو ته په خبرګون کړي چې تیر ورځ ایران ته د سفر پر مهال ویلي و چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوه هوکړه کې په افغانستان کې د نوې اسلامي نظام پر جوړېدو هوکړه شوې ده. طالبان هم دارنګ وایي کله افغانستان بهرني عسکرونه وتل خپل جګړه بروانه وساتي. د امریکایانو پاتې کېدل په افغانستان کې د عامل د جنگ دی او که دوی څونه د خپل موده وژدي نو د دې د معنا ده چې دوی هغه توافقنامې ته احترام نه کوي. که دا د دواړو طرفونو جهتونو په توافق باندې یو څه کېږي خو بله مسله ده. ما که دوی په زور باندې غواړي چې پاتې شي یا بهانې ورته ولټوي نو دا دغه توافقنامې ته ضرر ورسي او طبیعي ده که توافقنامه د منځه ولاړه شي نو بیا جنګ پسې دوام کوي. خود ناټو ځینو چارواکو ویلي داسې نه ښکاري چې د می میاشتې پورې به د دوی ځواکونه له افغانستانه څخه ووځي. طالبان او نورې تروریستي ډلې د افغانستان د دفاعي او امنیتي ځواکونو پر وړاندې اصلا د مخامخ جګړې توان نه لري. زړور افغان امنیتي ځواکونه په پوره قاطعیت سره د دښمن پر وړاندې مبارزه کوي او که چیرې طالبان او نورې تروریستي ډلې د جګړې زیاتوالی غواړي په هر نقطه کې چې دښمن سر پورته کړي د افغان زړور ځواکونو لخوا به سر وهل کیږي. د افغانستان د بیرغونې لپاره د امریکا ځانګړي سرمفتش سیګار تازه راپور ښیي چې د 2019 کال د وروستیو دریو میاشتو په پرتله د 2020 کال په وروستیو دریو میاشتو کې تاوتریخوالی زیات شوی دی چې په دغه موده کې په دولتي چارواکو، خبریالانو او مدني فعالانو هدفي بریدونه زیات شوي دي. وګورئ، د بهرنیو عسکرو وتل یا د دوی پاتې کېدل دومره زیات رول نه لري د افغانستان په مسله کې. یو شی چې کېدای شي د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره هغه دا ده چې د روسیې، چین، ایران، پاکستان، هند او داسې نورو هېوادو مداخلې به په افغانستان کې ډېرې زیاتې شي. امریکا د 2020 فبرورۍ په میاشت کې له طالبانو سره د سولې تړون لاسلیک کړ. په تړون کې راغلي چې طالبان باید له القاعده ډلې سره خپل روابط پرې کړي، خشونت کم کړي او له افغان حکومت سره مخامخ خبرې پیل کړي چې روانه جګړه ختمه شي. همدارنګه د تړون له مخې باید ټول بهراني ځواکونه تر مې میاشتې پورې له افغانستانه بهر شي. لیمان یازی، امریکا غږ اشنا، تلویزیون، کابل. په موکې د جګړې یو ځپل شوی فامیل ته په کابل کې یوه کونډه چې څلور ماشومان لري او څه باندې څلور کاله د مخې د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ کې د خاون په ګډون د کورنۍ درې غړي د داعش د ډلې په برید کې د لاسه ورکړي دي وایي
چې د سختې بیوزلۍ سره مخ دي. دغه کونډه بی بی زهره نومیږي چې اوس په کابل کې د بیزای شوو په یو کم کې ژوند کوي. بی بی زهره وایي چې د ژمي په دې سړه هوا کې د سون توکي او خواړه نه لري. هغه د حکومت او خیریه موسسو نه غوښتنه کړې ده چې ورسره که مرسته وشي. زموږ همکار په کابل کې البته هدایت الله نوري د دغې کونډې کور ته ورغلی او په اړه یې راپور کړو. دا د کابل بګرامې سیمه کې د بیځای شویو کمپ دی. دې کمپ کې د بیځای شویو ترڅنګ بېوزله کورنۍ په دې ساړه موسم کې د نه امکاناتو ترڅنګ شپې ورځې سبا کوي. په دې اړه ما یو راپور چمتو کړی چې په ګډه به یې وګورو. انځیر ګل چې د بېځای شویو په دې کمپ کې مشري کوي د بېوزله بی بی زهرې کور ته مو ورولي. بی بی زهره چې له خپلو څلورو ماشومانو سره په دې کمپ کې اوسیږي وایي چې دایشیانو یې په خوږیانو کې خاوند زوی او لور وژلي دي. ټول کورونه یې وسوځول. موږ په کور راننوتو. چې راننوتو نور یې موږ کور ته اور واچولو. زوی مې راته په پټي کې حلال کړی و. موچې پتا حلال کړی و. کونډه بی بی زهره سره له خپلو ماشومانو په دغه وړوکې کوټه کې ژوند کوي. خو د تودوالي لپاره د سون توکي نه لري او له خپلو کوچنیو ماشومانو سره د ژمي سخت ساړه زغمي. نه مې بخار شته وګوره وروره. نه داسې صحیح کمپله لرم، نه داسې صحیح چیشه لرم. دا د کور مې ټول وګوره. نه بخارۍ لرم، نه لرګی لرم چې وسوځوم. همدلته کرارې ماشومان یخ کېږي. نه کورتۍ لري. دا د شکېدلې کورتۍ ګانې وروره په غاړه دي. هېڅشیم نه لرم. یاسر د دې کورنۍ تر ټولو کشر غړی دی، خو د کور د سرپرستۍ په څیر لوی مسؤلیت ورتر غاړه دی او له خپلو خویندو سره په واټونو کې د کبار غونډولو له لارې د کور نفقه برابروي. لاړم کباړو پسې کار مې ونه شو. بېرته راغلم. مور هغه سرپرستي ما په غاړه ده. انځیر ګل چې د دغه کمپ وکیل دی له حکومت او ملي سوداګرو څخه غواړي چې له دغې بېوزلې کونډې سره مرسته وکړي. زما د دولتو د تجارانو نه او د دغه مړو خلکو نه او د نړیوالو نه چې دلته شته دي او دلته د بعضې بعضې خلکو سره کومکونه روان کړي دي او کومکونه کوي یو شی بل شی کوي، نو باید چې د هغې نه مخکې د دغسې خلکو سره د کومک یو چې یو پوښتنه جوړې نه کړې وای. بی بی زهره یوازینۍ مېرمنه نه ده چې له خپلو ماشومانو سره له لوږې او بېوزلۍ کړېږي. په دغه کمپ کې د هغې په څیر لسګونه کورنۍ ژوند کوي چې اکثره د جګړو او بېوزلۍ له امله د خپل اصلي سیمو پریښودلو ته اړ شوي او په دغو خټینو کورونو کې د ژوند سختې ورځې تیروي. هدایت الله نوري، د امریکا غږ، اشنا تلویزیون، کابل. تاسو د اشنا تلویزیون نه خبرونه ګورئ. د امریکا جمهور رئیس جو بایدن په میانمار یا برما کې د اقتصادي بندیزونو د لګولو خبرداری ورکړی دی. د دې ترڅنګ ویل شوي دي چې کیدلی شي د برما وضعیت چې سیاسي مخالفین ټول نیولی دي، البته د پاوز د خوانه د نه یوازې چې امریکا حکومت بلکې نور نړیوال غبرګونونه هم لري. نور تفصیل به د برېښنا او مرخیل په راپور کې واورئ. سلامونه او ښې چارې. د امریکا ولسمشر جو بایدن پر میانمار د اقتصادي بندیزونو د لګولو خبرداری ورکړی. جو بایدن په یو بیان کې چې پرون ناوخته یې خپور کړ ویلي چې په هر ځای کې چې دموکراسي تر برید لاندې وي د هغه په وړاندې به ودرېږي. ولسمشر جو بایدن زیاته کړې په برما کې د پاوز لخوا پر قدرت منګولې خښول، د انسان سوچي او نورو ملکي چارواکو نیول او په ملي کچه د بیړني حالت اعلان، دموکراسۍ ته د دغه هیواد پر انتقال او د قانون پر حاکمیت مستقیم برید دی. د امریکا ولسمشر وویل امریکا پر میانمار هغه مهال بندیزونه لری کړل چې دغه هیواد د دموکراسۍ پر لور ګام اخیستل پیل کړ. په میانمار کې د ملکی حکومت او پاوز ترمنځ د ټاکنو د شفافیت په اړه له ډیرو ناندریو وروسته پاوز پر واک منګولي خښی کړي. د نومبر میاشتې په ټاکنو کې د آن سانګ سوچی ګوند په پراخ ډول بریالی شوی و، خو پاوز وایي په ټاکنو کې درغلی شوې ده.
د امریکا ولسمشر جو بایدن پرون په واشنگتن کې ویل خی د اړتیاوی چې پر میانمار یو ځل بیا د یو لړ بندیزونو په لګولو غور وشي. متحده ایالاتو په تیرو لسیزو کې د دیموکراسۍ په لور پرمختګ پر اساس پر برما بندیزونه لرې کړل. د دې پرمختګ بیرته په شاتګ به د دې اړتیا رامنځته کړي چې موږ د خپلو بندیزونو په قانون او صلاحیتونو سمدستي بیا کتنه وکړو او بیا به یو مناسب اقدام وکړو. چین چې په میانمار کې ښی اړیکې ساتلی او د پاو سره ډیر نږدې دی، دغه پیښو ته کم اهمیت ورکړی او له ښکېلو اړخونو یې غوښتي چې خپل اختلافات په مناسب ډول حل کړي. د نړیوالې ټولنې ټولې کړنې باید د میانمار د سیاسي او ټولنیز ثبات او سولې ییزې پخلاینې لپاره مناسبې وي او د لا نورو لانجو او شخړو مخنیوی وکړي. د آسیا د چارو ځینې څارونکي وایي په میانمار کې د پوځ لخوا د قدرت واګې نیول به د بایدن د ادارې لپاره یوه ستونزه وي. د بایدن ټیم باید دا معلومه کړي چې څرنګه د آسیا سره خپل شمولیت د ډیموکراسۍ په غوره ګڼلو او ډیموکراسۍ ته ارزښت ورکولو سره چې د بهرنۍ تګلارې محور به وي معیاري کړي. خو د بایدن ټیم باید د حقیقت په پام کې نیولو سره دا کار وکړي چې دوی په میانمار کې ډېرې کمې ګټې لري. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونیو ګوتیرش ویلي چې د میانمار د سیاسي مشرانو نیول پر دموکراتیکو اصلاحاتو یو کلک ګزار دی او له پوځي غوښتي چې د انتخاباتو نتایجو ته درناوی وکړي. عمومي منشي ټینګار کوي چې د تیر کال د نوامبر په عمومي ټاکنو کې د آن سان سوچی په مشرۍ د ډیموکراسۍ لپاره ملي لیگ په انتخاباتو کې اکثریت ګټلی چې د میانمار د خلکو ښکاره اراده منعکسه کوي او د ډیموکراتیکو ارزښتونو په لاره کې په ګرانه ترلاسه شوې بریا ده. د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو د پالیسۍ مشر جوزف بوریل په یو ټویټ کې د پوځ مداخله غندلې ده. د نیول شویو کسانو د سمدستي خوشي کېدو او د ټاکنو د پایلو د درناوي غوښتنه یې کړې ده. ټاکل شوې ده چې نن سه شنبې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په میانمار کې د وروستیو پیښو په اړه بیړنۍ غونډه وکړي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او د روسیې د سیاسي اپوزیسیون مشر الکسی ناوالنی د سیشن به پرز یعنی نن هغې محکمې ته حاضر شو چې کیدلی شي د هغه د کلونو زندانی کیدلو فیصله وکړي. ناوالنی د جنوري په 18 د جرمني نه ستنېدو سره سم ونیول شو. د ناوالنی په زندانی کیدو په ټوله روسیا کې د تیرو دوه اونیو موده کې ډېرې مظاهرې وشو چې لسګونو زرو خلکو پکې ګډون کړی و او د هغه د خوشي کولو شعارونه یې ورکول. مظاهرچیانو د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین پر ضد هم نارې وهلې. د تیر یک شنبې په ورځ پولیسو تقریبا 6000 مظاهره کوونکي توقیف کړل. نن هم تر 130 زیات کسان چې په مسکو کې د محکمې شاوخوا ته د اعتراض په ډول راغون شوي توقیف شوي دي. محکمې کې په دې غور کېدو چې آیا ناوالنی د 2014 کال د پیسو د قاچاق په تور محکوم کېدلو په نظارتي دوره کې سرغړونه کړې ده کنه. د ناوالنی زندانی کېدل او د مظاهره کوونکو ځپل نړیوال په قهر کړی دي او په لویدیز کې چارواکو د ناوالنی د خوشی کېدو غوښتنه کړې ده او د مظاهره کوونکو نیول یې غندلې دي. او د پاکستان سترې محکمې د سه شنبې په ورځ د احمد عمر سعید شیخ د زندان نه د خوشی کېدلو حکم ورکو. سعید شیخ د هغې ډلې مشر و چې د القاعده شبکې او پاکستاني سخت دریځو وسلوالو یې په 2002 کال کې په اسلام آباد کې یو امریکایي خبریال ډانیل پیرل وتښتو او وروسته یې وواژو. د پاکستان حکومت د جمعې په ورځ د محکمې نه غوښتنه کړې وه چې په خپلې پرېکړې بیا غور وکړي. محکمه غواړي په برېټانیا کې زیږیدلی دا مذهبي افراطي او درې نور ملګري یې خوشي کړي. محکمې د دغو کسانو د بریول ذمه کېدو پرېکړه د پنجشنبې په ورځ کړې وه. امریکا د سعید شیخ په خوشي کېدو اندېښنه ښودلې ده او د بهرنیو چارو نوي وزیر انټونی بلینکن د جمعې په ورځ د پاکستان د خارجه وزیر سره په لومړنیو ټلیفوني خبرو کې د احتساب په منلو ټینګار کړی و. د القاعدې شبکې دریم مقام کې غړی خالد شیخ محمد د خبریال ډانیل پیرل د وژلو اقرار کړی و او سعید شیخ چې د لندن د اقتصاد پوهنتون پخوانی محصل دی د دغه خبریال د تیریستلو او نیولو رول لوبولی و. او د امریکا په سنا مجلس کې روانه میاشت د پخوانی جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ دویمه تاریخي محاکمه پیلی. په دې محاکمه کې رایګیری کیږي چې آیا ټرمپ د جنوري په 6 د امریکا د کانګرس په ماڼۍ باندې د بلوا په هڅولو کې ګرم وګڼل شي که نه. پامکې رپورټ دی.
څونه وړاندې مظاهره کوونکو له همدې دالې څخه پر پولیسو یرغل وکړ. د اساسو د مجلس دیموکراتانو د جنوري په 15مه نیټه د اساسو مجلس ته د محاکمې مسوده ولېږله. د هغې له مخې یې په پخواني جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ رسمن دا تور لګولی چې مظاهره کوونکي په دې ناسمو ادعاګانو باندې وپارول چې د تیر کال د ټاکنو نتایج غلا شوي دي. موږ به هیڅکله له هڅو نه لاس وانخلو او هیڅ وخت به ماتې ونه منو. په ټول امریکا کې 168 کسان د جنوري د شپږمې د محاصرې په تړاو نیول شوي او له سلګونو نورو څخه څېړنې پیل شوي دي. د کورنۍ افراطیت تهدید اوس هم جدي او عاجل ګڼل کیږي. د کورنۍ امنیت وزارت په دې وروستیو کې خبرداری ورکړ چې د کالیفورنیا یو کس په واشنگټن کې د ودانیو د منفجر کېدو د طرحې د کاغلو په تور نیول شوی دی. ترامپ باید محاکمه او محکوم شي څو په آینده کې هیڅ جمهور رئیس فکر ونه کړي چې د پاڅون او تمرد لپاره تحریک کول سم کار دی. له بلوا دقیقا یوه اونۍ وروسته کله چې ترامپ جمهور رئیس و د امریکا د استازو مجلس د 222 موافق او 190 مخالف رای باندې پریکړه وکړه چې هغه محاکمه شي. یو شمېر جګپور جمهوري غوښتونکو هم په تاوتریخوالو کې د ترامپ ونډه تایید کړه. خلک په درواغو پارول شوي وو. هغوی د جمهور رئیس او نورو ځواکمنو خلکو په واسطه تحریک شوي وو. د دې لپاره چې جمهور رئیس مجرم وګڼل شي په سنا کې له درې څخه دوه برخې رای پکار دي. که فرض شي چې ټول 50 دیموکراتان د هغه د مجرم ګڼلو لپاره رای ورکړي، نو پکار ده چې 18 جمهوري غوښتونکي سناتوران هم د هغه خلاف رای ورکړي. یوازې 5 جمهوري غوښتونکو د محکمې د جوړېدو لپاره رای ورکړی ده، خو نور بیا د پخواني جمهور رئیس محاکمه د اساسي قانون سره برابره نه ګڼي. دیموکراتان اندېښمن دي چې د مجرم ثابتولو لپاره د جمهوري غوښتونکو کافي رایې نه لري او د سنا محکمه به د جو بایدن د حکومت په لومړۍ اونۍ کې منحرفه شي. یو شمېر کسانو د رسمي سرزنش په مسله کې د رای ورکولو پیشنهاد وکړ، خو سرزنش هیڅ ډول عواقب نه لري او دا داسې یوه لار ده چې جګپوړو دیموکراتانو رد کړې ده. پام کوئ چې بل ډول فکر ونه کړئ. محکمه به جوړه شي، ملت او موږ او تاسې ټولو ته به د پخواني جمهور رئیس په وړاندې په ډیر وضاحت شواهد وړاندې شي، په موږ کې به هر یو هغه وویني. که څه هم د ټرمپ په حقوقي ټیم کې تغیرات راغلي، خو نوموړی اوس هم ادعا کوي چې په ټاکنو کې درغلي شوې ده. کارپوهان وایي د اکثریت رایو سره کیدای شي هغه بیا په فدرالي اداره کې له کار کولو منع کړي، خو مجرم ګڼل کېدل یې احتمال نه لري. ترامپ د امریکا په تاریخ کې لومړی جمهور رئیس دی چې دوه ځله محاکمه کیږي او لومړی پخوانی جمهور رئیس به وي چې په سنا کې محاکمه کیږي. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. د افغانستان نیو راپور لرو. په بلخ کې یوې ښځې د عضلاتي دردونو د تداوي مرکز جوړ کړی دی. په مزار شریف ښار کې دا د فزیکل تراپی لومړنی مرکز دی چې د یوه ښځینه فزیوتراپیست د خوانه جوړ شوی دی. هغه وایي چې اکثر ښځې د رواني ستونزو له امله په عضلاتي دردونو اخته کیږي او د ښځو دپاره په مزار شریف ښار کې مخکې له دې دغسې مرکز نه و جوړ شوی. راپور یې د ګلرحیم نیازمند نه اورو. د زینب د پښو پوندې په ځمکه نه لګیږي او له همدې امله په ګرځېدو کې له ستونزو سره مخ ده. د پښو د عضلاتو د نورمال کېدو په خاطر یې مور همدغه مرکز ته راوستې چې یوې ښځې د عضلاتو له درد څخه کړېدونکو ناروغانو لپاره جوړ کړی دی. د دغه مرکز مسؤوله وایي چې دوی د هغو ناروغانو درملنه کوي چې عضلاتي دردونه ولري او ښځې اکثر د رواني ستونزو له امله د عضلاتو په درد اخته کیږي. به تداوی چیزهایی که می استفاده می کنم از روغن باب هست، از روغن زیتون. دوی په تداوی که لغوری و زخه استفاده کوي. د زیتون و غوری گرم دی و آرام ورکون کدی. د کنزل و غوری و د تور دانی غوری د عضلاتو لپاره په تداوی که استعمالیږي. دلته ناروغانو ته دوا نه توصیه کیږي، بلکې عضلات او رګونه په ګوتو باندې تر فشار لاندې راولي او په نتیجه کې د بدن دردونه کمیږي. مریضهای دارم و داشتم که به 3-4 تا گلی خواب این خواب نمیشد. به 4 جلسه انگشت درمانی خواب راحت الان داره تجربه میکنه. هغه وایي داسې ناروغانی هم لرل او لري چې د خوب 3-4 ګولۍ به یې خوړلي، خو په 4 ځل راتګ سره یې اوس خوب نورمال شوی دی. د زینب مور وایي چې د لور د پښو پوندې په ځمکه نه لګیږي او د ګرځېدو پر وخت مشکل لري.
فیزیوتراپی شه ته دوامدار کار نکدیم راستش. فیزیوتراپی ورته دوامدار نه دکړي، لګه لګه فیزیوتراپی ورکړي، مګر اوس چې مکتب ته ځین لستون سره مخ ده. د فیزیوتراپی د دغه مرکز مسولین وایي چې د افغانستان د عامه روغتیا وزارت لخوا جواز ورکړل شوی او په مزار شریف کې د لومړنۍ خزینه فیزیوتراپیست ده چې د عضلاتي ستونزو د حل په خاطر دغه مرکز پرانیسته ده. ګلریم نیازمن، امریکا غږ، اشنا تلویزیون، مزار شریف. زمنګا پوړیا دی، ډاونلوډ کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. ویوی افغان او ویوی افغانستان. او یو په زړه پورې راپور، د امریکا نوی جمهور رئیس جو بایدن سپینې ماڼۍ ته خپل سپیان هم وروستي دي. پخوانی جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ سپیان نه ساتل. په دودیز ډول د امریکا جمهور رئیسان چې کله سپینې ماڼۍ کې کار پیلی نو روزل شوي سپیان هم ساتي، خو د ډونالډ ټرمپ په دوره کې یوه وقفه راغله او دا دود ونه ساتل شو. د امریکا غږ د خبریالي ایلینا وولف د راپور ژباړه به واورئ. دغه کس چې شاته ښکاري ولسمشر جو بایدن دی چې دوه کاله مخکې د څارویو یو پناه ځای ته تللی و. یو جرمن شپرد سپی واخیست او د میجر نوم یې پرې کیښوده. دا د ټرمپ او د بایدن د کاري دورو یو بل توپیر دی. ولسمشر ټرمپ په سپینې ماڼۍ کې سپیانو ته اجازه نه ورکوله. زه به د سپینې ماڼۍ په چمن کې له سپي سره د قدم وهلو په وخت کې څنګه ښکارم؟ له ټرمپ نه مخکې د ولسمشرانو کورنیو د یوې نیمې پیړۍ نه راپدې خوا سپیان ساتل، خو د ولسمشر بایدن سپی له نورو هغوی سره توپیر لري. میجر د حیواناتو له پناه ځای څخه راوړل شوی دی. Major came to us with Major هغه وخت موږ دراوړل شو چې یو کس د دلاور بشری ټولنې تراغي غوي شپاک سپیان درل. شپاک جرمن شپر کوچنی کنګریان غوي خنه وو، ناروغان وو، ځکه نو دوی په اړه اندېښنه لرله او موږ ته مراجعه وکړه. د سپیانو له درملنې وروسته د څارویو د ساتنې مسؤلینو د سپیانو عکسونه په ټولنیزو رسنیو کې خپاره کړل. د بایدن لور عکسونه ولیدل او دا هغه وخت و چې بایدن د خپل بل سپی چمپ لپاره ملګری پسې ګرځېده. اوس د میجر او چمپ عکسونه د انسټاګرام په یوې ځانګړې پاڼه کې خپرېږي. سپینې ماڼۍ ته د میجر د تللو په مناسبت د دلاور ایالت د خواخوږۍ ټولنې یو لر مراسم هم جوړ کړي وو. د سی بی ایس خبری شبکه وایي چې د بایدن کورنۍ غواړي سپینې ماڼۍ ته یو پیشو هم وروړي. بایدن د یووالي، زموږ د پیوستون او د سیاسي انقسام د رغونې په اړه ډېرې خبرې کوي. ښه، دا خو یوه اوږده پروسه ده، خو که هغه وکولی شي چې پیشو او سپي سره متحد کړي نو دا یو ښه پیل ګڼل کېدای شي. سمه ده، فکر کوم چې دا کار به د جمهوریت غوښتونکو او د ډیموکراتانو د ګوندونو د متحد کولو په پرتله قطعا آسان وي. چمپ او میجر اوس په سپینې ماڼۍ کې ژوند کوي او د دغې سمسورې ماڼۍ په انګړ کې قدم وهي او خوند اخلي. رڼا دوراني غورزنګ، د امریکا غاک، آشنا تلویزیون، واشنگتن. او د تیرو دریو ورځو رئیس د امریکا په شمال ختیځو ایالتونو کې واوره وریږي او په ګڼ شمیر ښارونو کې ورځنۍ چارې په ټپه درېدلې دي. په نیویارک ښار کې 14 انچه واوره وریدلې ده او نن سهار په اورښت کې د توقف په مهال خلکو د خپلو کورونو او کاروبارونو مخې پاکې کړلې. د نیویارک ښار د تل په څیر په واورو کې د رڼاګانو له امله په ښایست کې په رڼاګانو کې ډیر ښایسته ښکاري. نو تاسو نه هیله کوم تاسو به دغه انځورونه او ویډیوګانې وګورئ او زم تاسو نه اجازه اخلمه. تر بل وختم پخته سپارم.